أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورت الاعراف آیت نمبر 19. د آدم علیہ السلام قصه روانه وه چې کله الله تعالی ملائکو ته په شمول د ابلیس امر وکړو چې تاسې آدم علیہ السلام ته سجده وکړئ، نورو ملائکو سجده وکړه، ابلیس سجده ونه کړه. ابلیس الله تعالی له خپل حضور نه وشړل، سپکې کو، ذلیلې کو. ابلیس قسم وکړو چې زه به آدم علیه السلام او د ده بچیان د دې د تیر ایستلو کوشش به زه کوم، مګر هغسې په دې کې مخلص بندگان دي. الله تعالی دی وشړل له خپل حضور نه، او الله تعالی هم ده سره وعده وکړه چې زه به تا له تا او د تا له پیروانو نه به زه جهنم ډکوم. اوس د آدم علیه السلام قصه کوي. آدم علیه السلام ته الله تعالی وویل چې ته او د تا بیبي دا دواړه په جنت کې میشت سي، سکون وکئ. و یا آدم، او ای آدم اسکن انت، سکونت وکه، اوسیږه، هستوګنه وکړه، انت ته و زوجکه او د تا بیبي الجنته په جنت کې. فکلا نو تاسې دواړه خوراک کوئ، من حیث شئتما لکم ځای نه شئتما سې تاسې خوښوي. ولا تقربا او تاسې مه نږدې کیږئ هذه الشجرة دغه ونې ته. فتکونا نو تاسې به شئ من الظالمین له جملو د ظالمانو په خپل ځان تیری کوونکو نه. الله تعالی وفرمایل و ای آدمه اسکن تو سکونت وکه او د تا بیبي حوا بیبي الجنته جنت کې. لدی جنت نه کوم جنت مراد و؟ په دې کې مختلف اقوال راغلي. جمهور مفسرین وایي وای لدی نه همدغه جنت مراد ده کوم چې به په قیامت کې مؤمنان ورځي. بعضې وایي وای نه دا په آسمانونو کې یو بل جنت و، په اوم آسمان کې الله تعالی صرف د آدم علیه السلام و د حوا بیبي لپاره جوړ کړی و، له هغې نه بیا دی راکوز شول. درېیم قول وایي وای نه دا دلته د ځمکې په مخ یو جای و، ښایسته جای و، د جنت په مثال باغونه ول، میوې ار څه پکې ول. الله تعالی دلته دوی ته سکونت ورکړو. وایي دا هغه جنت نه و کوم چې هغه په قیامت کې به هغې ته مؤمنان بندگان ځي. وایي ځکه هغې جنت کې خو بیا داسې نه کیږي چې الله چاته وایي چې دا خوره دا مه خوره، په هغې کې خو ټول خوراکونه سړي ته حلال وي. او بل هغې جنت ته خو چې یو وارې څوک لاړ سي بیا بیرته راوځي نه، کانا خو بیا هلته همیشه پکېږي. جمهور وای وای نه له دې نه همغه جنت مراد و. او دا تاسې کومې خبرې وکړه چې هغې جنت کې منع نه یي، دا خو هغه وخت چې سړی په خپل د خپلو اعمالو له حساب و کتاب نه وروسته لاړ سي بیا ده باندې هېڅ منع نه یي. او تاسې وویل چې له هغې نه څوک بیرته نه راوځي، دا هم همدسې ده. هسې د قیامت د محشر له حساب و کتاب نه وروسته څوک دې ته داخل سي بیا به نه راوځي، او له هغې نه مخکې که څوک ورسي بیا به راوځي کنه. لکه نبی علیه الصلاة والسلام په لیلة الاسراء کې تللی و کنه بیرته جنې راغی. نو وایي دا خو
آدم علیہ السلام له محشر نه مخکې ورغلی و، نو بیرته را دیوتو امکان و. اے آدم، سکونت وکه، استوګنه وکه ته، او د تا بی بی الجنه جنت کې، فکولا تاسې خوراک کوئ، من حیث لکم ځای نه شئتما چې تاسې دواړو غواړئ، ولا تقربا مه نږدې کېږئ هذه الشجره دغه ونې ته. له دې ونې نه کومه ونه مراد وه؟ په دې کې مفسرینو ډېرې خبرې کړې. څوک وایي دا انګور وه، څوک وایي دا مڼه وه، څوک وایي دا غنم بوټی و. خو صحیح خبر دا ده چې په دې مسایلو کې سړی ډېر مشغول نه سي، ځکه دا خو د دې قصې د عبرت ځای نه ده چې ته اوس په ونه کې تحقیق شروع کړې. دا قصه خپل عبرت لري، په آخر کې به الله تعالی بیان کړي. د عبرت ځای ته باید سړی متوجه سي. هغه دا چې موږ باید د شیطان وسوسو ته خیال وساتو. شیطان کله سړی سره غلطي وادي وکړي، سړی دوکه کړي، حرام ورته د حلال په صورت کې راولي، ظلم ورته د عدل په صورت کې راولي، نو بیا سړی په ناروا باعث کړي، په ظلم باعث کړي. نور دا نه ده مهمه چې دا ونه کومه یوه وه. د هرې قصې خپل حکمت و عبرت وي. او تاسې مه نږدې کېږئ دغه ونې ته، فتکونا بیا به شئ تاسې دواړه من الظالمین له جملې د ظالمانو، یعنی په خپل ځان به هم تجاوز کړی وي. فوسوس لهما الشیطان، وسوسه په عربي کې چې په دې وزن باندې لفظ راسي وسوسه، دې ته مضاعف رباعي وایي. مضاعف اصلا ډبل ته وایي، دو چند. دې ته هم ځکه مضاعف وایي چې په دې کې دا دوه حرفه ډبل راغلي، لکه دلته دوه واوونه راغلي او دوه سینونه راغلي. او رباعي ځکه ورته وایي، رباعي له اربعه نه ده، اربعه څلورو ته وایي. په دې کې هم څلور حرفه دي، واو سین واو سین. دا نور هم ډېر مثالونه لري. زلزله، زا لام زا لام، قهقه، قاف ها قاف ها، مس مس. زلزله یو شی سي زلزله وړه چیږي، لکه ځمکه باندې زلزله راسي. قهقه څوک په کټ کټ باندې وخاندي. مس مس هغه ماشوم سي د مور پی روي. او دغه باب سي چیرته راسي؟ دا مضاعف ثلاثي. مضاعف دا معنا سي ډبل حرفونه پکې راغلي، رباعي. او رباعي دا معنا سي څلور حرفه. دا سي چیرته راسي؟ هغه فعل په هغې کې بیا تکرار پروت وي، هغه فعل بیا بیا سوی. په عربي کې دا لفظ هم له معنا سره مناسبت لري. اوس زلزله دا معنا نه چې ځمکه یو وارې داسې سي، چې ځمکه داسې داسې خوځېږي، بیا بیا خوځېږي. مسمسه دا مطلب نه چې ماشوم یو وارې د مور پی راکش کړي، دا معنا چې بیا دا پی کشوي، بیا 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 بیا. قهقهه دا مطلب نه چې سړی یو وارې وخاندي، هې، دې ته قهقهه نه وایي. قهقهه دا معنا چې سړی په کټ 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 وخاندي، لکه غره کې سې تیږه خطا کړي، کړسه کړسه کړسه، دې ته قهقهه وایي. ځکه هغه حروف کې تکرار ده، په معنا کې به هم داسې تکرار راځي. وسوسه دې ته وایي چې شیطان سړي ته په یو زړه کې یو خبر بیا بیا ورواچوي، بیا بیا ورواچوي، بیا بیا، دې ته وسوسه وایي. فوسوسه لهما، وسوسه واچوله لهما دوی دواړو ته، بیا بیا الشیطان شیطان. ولی لیبدی لهما، په آدم او په حوا باندې د جنت کپڑے ولې، د جنت جامې وې. هغه جامې چې تر څو پورې سړی خطا نه یې کړې، ګنا نه یې کړې، هغه جامې په سړی یي. چې څنګه خطا یي جنې وسي، د الله تعالی له امر چې نافرماني وسي، هغه جامې بیا له سړی نه کوزیږي. نو شیطان ولې دا وسوسه واچوله؟ لیبدی ابدا، یبدی ابدا باب د افعال له، اظهر یظهر اظهار. لیبدی لیظهر لهما، تر څو ورښکاره کړي دوی دواړو لره، ما هغه څه ووریه چې هغه پټ شوی ولو. وارا یواری موارات، پټولو ته وایي، تر څو ظاهره کړي دوی دواړو ته هغه څه چې هغه پټ و عنهما له دوی دواړو نه. هغه ما ووریه له دوی نه سي پټ و، هغه څه شی و دا من به بیانې سي، بیان دې ما ووریه به وکړي. من سوآتهما، چې هغه عبارت و له شرمګا د دوی دواړو نه. سوآت، سوآت دا جمع دی سوءتن ده. سوءتن دا د انسان شرمگاه ته وایي. اصلا سوءتن دا له ساء یسوء سوءا بدی ته وایي، سیء بد ته وایي. سوءت هغه شي ته وایي چې د هغو په ښکاره کېدو ته خفه کېږې،
تاته خفغان رسیږي شرمګه ته ګنا ته د ټولو ته سوعت وای لکه مخکې د قابل په قصه کې تیر سو هغه سه خپل ورور مړ کړی او په شای ګرځول ا دې ورور مړ تیم سوعت وایل ځکه چې هغه د دته یو د شرم خبره و د دې غې په اظهار خفه کیدو ل دې وجنه هغه ته سوعت وایل سوعت هر هغه شی ته وای چې ته دې غې په ښکار کېدو خفه کیږي جمع سوعات راځي فوسوس لهما وسوس واچول د دوار ته شیطان په زړه کې لیوبدیا لیوزهرا تر څو ظاهر کې د دوار ته ما هغه څه ووریا سیاغ پټول د دوارونه سیاغ عبارت من سوعاتهما د دې دوار د شرم گاهونونه وقال دا تفصیل دی وسوسې کوي څنګه وسوسې واچول وقال ویل دی ابلیس آدم او حوا ته ما نهاکم تاسو نه اسمنی کړی ما نهاکما تاسو دواړه نه اسمنی کړی ربکما ستاسو رب عن هذه الشجره لدغ ونینا ابلیس ورته وی اے ادم اے ادم اے حوا الله تعالی تاسو له دې جنت نه وباسي دلته پرېږدی نه دلته به څو وخت یاست زه به تاسو ته یو طریقه در وخیم که تاسو غواړئ چې په دې جنت کې پاتې شئ نو له دغې ونې نه خوراک وکړئ له دې نه چې څنګه خوراک وکړو له تاسو نه به ملایکې جوړې شي ملایکې بیا الله له جنت چې نه وباسي او زه تاسو ته رښتیا وایم سم سم قسمونه ورته وکړو وقال وی ویل ما نهاکما تاسو دواړه نه اسمنی کړی ربکما ستاسو رب عن هذه الشجره له دغې ونې نه الا تاسی نیس منی کلی مگر لدی وجنه ان تکونا ملکین داسی تاسی ملائکه نشی ملکین تسنی دی ملکون دا او تکونا او یا تاسی زک منی کلی است سی تاسی نشی من الخالدین لامیشه او سی دون کو خالدین دا جمع دی خالدون دا خالد هغو چا توای سی آغا میشه زونده ایوی بودا توب کمزوری پی باندی نرازی تاسی زک منی کلی است سی تاسی دلت همیشه پاتا نسی له همیشه اوسیدونکو نه نصیب دی جنت کې ځکه منی کړی است کله دې ونې نم خوراک وکړو نور ملایکه شوي نور به په جنت کې یاست څوک به مستی نسي وقاسمهما قاسم یقاسم مقاسمة قسمونه کول او قسمونه وکړو دې دواړو ته انی یقینا زه سی یم لکما تاسو دواړو ته لمن الناصحین خامخا زه یم له نصیحت کوونکو ناصحین دا جمع دی ناصح دی صیغه د اسم فاعل دی لنصحا ینصحو په معنا د نصیحت سره زه یم تاسو ته له خیر غوښتونکو نه زه یم تاسو ته له نصیحت کوونکو تر امدیجو پورې بسته یو سوال و جواب وقاسمهما قاسمه خو باب د مفاعلې ده قاسم یقاسم مقاسمة دا خو دا معنا سی یو بل ته قسم ورکول لکه مزاربه مقاتله دو نفر زارب زیدون عمرن زید عمر سره وهل وکړو عمر زید سره یو بلی سره وهل نو قاسمهما دا معنا سه ابلیس او آدم و حوا یو بل ته قسمونه ورکړو نو دا خو مشارکت راولي دې ته مختلفې توجیهګانې کړي اول دا وایي و له دواړو خواو نه قسمونه وو ابلیس ورته قسم وکړو چې په الله قسم زه تاسو ته رښتیا وایم له دې وجې نه له ونې منی کړي یاست چې تاسې ملایکه نه شئ تاسی په جنت کې همیشه پاتې نشي آدم او حوا ورته لوی ګوره ته موږ ته په دروغو قسمونه کوي د بیا ورته لوی نه زه په رښتیا قسمونه کوم نو دم قسمونه وکړو حوا او آدم هم د قسم غوښتنه جنې وکړه یا وقاسمهما وای دا اگر که باب د مفاعلې ده خو دا باب د مفاعلې لپاره د مبالغې راوړی څه د ډېر زیادت وکړو په قسمونو کې ډېر کوشش وکړو په قسمونو کې یو سوال و جواب په دې کې تاسو به اورېدلي وایي دا ابلیس جنت ته څنګه ورغی فوسوس لهما بیا دې ته وایي چې دا د مار په خوله کې ورغلی و څوک وایي تا اوس په خپلو بڼکو کې بوتلی و څوک وایي داسې وشو وایي بیا د مار خوله چې ده هغه اوس ټول زهر شوی ده خوله یې له زهرو نه ډکه ده ځکه وایي ده دغه کار کړی و د طاووس نور طاووس ټول ښه ښکارېږي یو خپیسي هغه تکې تورې وي وایي دا الله هماغه جزا ورکړي چې تا ولې دا ابلیس په خپلو بڼکو کې جنت ته بوتلی و داسې خبرې توجیهګانې کوي خو په دې کې اصلي خبره داسې ده وایي فوسوس لهما وسوسه واچوله دوی دواړو ته شیطان دا په یو صحیح حدیث کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام یو ورځ په مسجد کې و اعتکاف کې ناست و په جومات کې سړی اعتکاف ته کینی بې ضرورته به نه وځي که په کور کې بچان مچان لورګانې څوک ول بیبي هغه به روټۍ ورته راوړي
نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته بیا نو بروټی جماعت ته ورته راوړه افطاری. بیا به نبی اسلام سره روټی مو خوړه، مجلس به مر سره وکړو، بیا به بیرته کور ته لاړې. بل ورځ بی بیا نو ورته راغلی وي ا دې نورو بی بیا نو کورونه نږدې ولا غلاړل. د صفیه بنت حیی ابن اختب دغه کور لږ وړاندې و. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وایي ته انتظار وکړه، دا د مسجد تر گیټ دروازې پورې به زه درسره لاړ شم. هغه یې کېنوله، نو بیا نبی اسلام ورسره پاڅېدو. ای مسجد گیټ پورې سړی تلی سي معتکف. هلته سې ورسېدو که ګوري دوه کسان په ګلۍ کې تیریږي، صحابه کرام. هغوی سې نبی علیه الصلاة وسلام ولیدل چې خپلې بیبي سره ده، هغوی دا قدمونه تیز تیز کړل چې نبی علیه السلام ونه وینو، هغه موږ ونه ویني د شرم په خاطر باندې. نبی علیه الصلاة وسلام پرې غږ کړو، وایي علی رسلکما علی رسلکما، تاسې ودرېږئ تاسې ودرېږئ. هغه ودرېدل، وایي انها صفیتو بنت حیی، وایي دا صفیه ده د حیی لور ده، د ما بیبي ده. مطلب یې دا و. هغوی ویل سبحان الله، الله لره پاکي ده یا رسول الله، دا ته څنګه خبر کوې؟ موږ به په تا دا ګمان کوو چې پردۍ زنانه به تا ته راغلي. نبی علیه الصلاة وسلام ورته ویل، وایي ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم، شیطان وایي په انسان کې داسې روان وي لکه دا وینه سې په وجود کې روانه ده، لکه وینه نه ښکاري سوس دا لاس کې وینه شته خو ما تا ته ښکاري نه کانه، شیطان داسې روان وي. فانی خشیتو ان یوقع فی قلوبکما شرا، زه ویرېدم چې شیطان د تاسې په زړونو کې کوم د شر خبره وانهچوي، بدګماني غلط فهمي وانهچوي، د دې په خاطر مې تاسې ودرولې. نو اوس په دې حدیث کې ګوره بیخي وضاحت وسو چې یو وارې شیطان د انسان په رګونو کې ځي، نو بیا دې ته څه حاجت ده چې د تاوس په خولو کې ورغی، د مار په خولو کې ورغی، په فلان کې له دیوالونو یې ورغښ کړو؟ خو شیطان له انسان سره ده، کانې سړی هر چېرته وي شیطان ورته وسوسه اچولی سي. او دلته لفظ د وسوسې راغلی، نو هغه توجیهاتو ته حاجت نشته. صحیح خبر دا د سړی په دې حدیث باندې د دې چې دا اشکال دا جواب کې تر همدې چې پورې بسته. وضاحت خو له لرې نو ونه که اوس له یو څوک راواخلې په اوسپنې یو سندک کې بند کې، بیا هم شیطان څه شی ورته چي؟ وسوسه ورته چي. کانه په کمره کې ځان بند کې، ټولې کړکړ مکړې په ځان سي بند کې، تنا ور دننه سي، شیطانی وسوسه بیا هم یې که نه یې؟ یې کانه. دا نو اصلا داسې نه ده سي چې دو وسوسه منقطع سي، وسوسه یې نه بندېږي که سړی هر چېرته یې وسوسه ورته چولی سي. ښه، له دې نه دا معلومه شوه لکه دلته شیطان دی آدم و حوا ته په دروغو قسمونه وکړل، او په دروغو یې ته ورته وویل که تاسې رب له دې ونې ځکه منې کړي یاست چې تاسې ملکین نه سئ، تاسې همیشه پاته نه سئ. شیطان همیشه همداسې بد شی تا ته په ښه عنوان باندې ښایسته کړي، بده خبر تا ته ښه رنګ ورکړي تر څو په هغې سره تا دوکه کړي. نو باید سړی د شریعت او د الله د احکامو پابند اوسېږي. ظاهري فواید چې کوم شیطانان کې بیانوي، لکه دا نن سبا غربیانو دا یورپ امریکانیانو یهود نصارا هغه کوشش کوي مسلمانانو ته په دې نامو چې آزادي ده او فلان ده او د ښځې دا ده او ښځه میدان ته راوباسي، حقوق ورته ورکوي، دا ورکوي، ډېر داسې ښایسته رنګ و روغن ورکوي. هغه بعضې زنانه او خلک په دې باندې دوکه شي، او رښتیا خدای هم داسې نه وي. دا ټول د خپل فحشا او د دې په خاطر دی دا خبرې کوي، شیطاني مقاصد لري. نور داسې نه ده، نور باید په دې کې سړی ټول د شریعت پابندي وکړي كم شريط ويلي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا الله دا قرآن كريم ترجمه وتفسير خبل حضور قبول ومنظور كي كت زيادة ونقصان شوي تي مختما في وقن دنيا ودى آخرت سعادتم نصيب كي، ظاهري باطني طول ونارغويتم صحت عافيت نصيب كي. يا الله مشكلاتهم لخبل وخزانون حل فصل كي، دي چات سحاجت ويا الله تي حاجتنا ورتبورك لي. د مسلمانانو حافظ ناصر مددگار شي، د مجاهدینو یا الله خصوصي مدد او نصرت وکړي. کافران ظالمان د دین دشمنان یا الله ذلیل تباه برباد کړي. اسلامي ملکونو کې امن و امان، اسلامي نظام قائم کړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلق.